بسم الله الرحمن الرحیم. په پیل کې د خبرونو سرټکي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت د اصلي سندونو د صادرولو او د خونو ترمنځ د رسیدونو ثبتولو څخه د عوایدو راټولولو لپاره یو شفاف میکانیزم پرانیستل. په قطر کې میاشتې یو شمېر افغان سوداګرو سره د اسلامي امارت سفیر محمد سهیل شاهین لیدنه او د فلسطینیانو په وړاندې د اسرائیلو د بریدونو زیاتوالی. د لوی او مهربانه خدای په ثنا او ستاینې سره درنو لیدونکو سلام. د نن ورځ خبرونو ته ښه راغلاست. نن دوشنبه د 1404 کال د چنګاښ 13مه نیټه ده. زه صادق فروتن یم. دا هم بشپړ خبرونه. صنعت او سوداګرۍ وزارت د سکټوري خونو ترمنځ د یو شفاف میکانیزم له لارې د مبدأ تصدیق پاڼو او د انوایس د عوایدو راټولونې د سب مرکز پرانیسته. دغه مرکز د ریاست الوزرا عالی مقام په حکم د عوایدو د عادلانه ویش په موخه رامنځته شوی. د صنعت او سوداګرۍ وزیر د دې مرکز د پرانیستو مراسمو کې خصوصي سکتور د اسلامي امارت مټ وباله او زیاته یې کړه چې د هرې سکټوري خونې حیثیت او مقام د دې وزارت پر وړاندې خوندي دی. صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې دغه مرکز به د سکټوري خونو د استازو له لوري د دې وزارت سره په مشترک ډول مدیریت شي. قطر کې د اسلامي امارت سفیر محمد سهیل شاهین په یاد هیواد کې له میاشتو یو شمېر سوداګرو سره وکتل. په دوحه کې د اسلامي امارت سفارت ویلي په دې کتنه کې د افغانستان او قطر ترمنځ د سوداګریزې پیاوړتیا په لارو چارو، افغاني کرنیزو محصولاتو ته بازار موندنې او سوداګرو ته د اسانتیاو رامنځته کولو په اړه خبرې وسوې. دغه راز دواړو لورو د افغان او قطري سوداګرو ترمنځ د ګډې پانګونې په فرصتونو او د افغاني محصولاتو د نندارتونونو پر جوړولو هم بحث او نظرونه تبادله کړي دي. بل خبر کې د ایران خبري اژانس یا تسنیم د یوې با خبري سرچینې له قوله راپور ورکړی چې ایران له 3 اروپایي هیوادونو جرمني، فرانسې او انګلستان سره د اټومي مذاکراتو د بیا پیل په اړه هوکړې ته رسېدلی دی. یادې سرچینې تسنیم ته ویلي چې هوکړه د مذاکراتو د اصل پر سر سوي، خو د یادو خبرو د وخت او نیټې په اړه سلا مشورې روانې دي. او په پای کې د غزې څخه په غزه تړانګه کې د انساني ناورین ګواښ د زیاتېدو خبرداري سره اسرائیلي اشغالګرو لا هم د غیر نظامي فلسطینیانو پر وړاندې خپلو جرمونو ته دوام ورکړی. د الجزیرې د راپور پر بنسټ 13 ورځ د صهیونیستي رژیم په بریدونو کې لږ تر لږه 115 فلسطینیان په شهادت رسول شوي چې د قربانیانو له جملې 92 تنه د اشغالګرو له لوري د مرستو په مرکزونو کې په نښه سوي دي. روغتیایي سرچینو هم تایید کړی چې په 13 ورځ کې 19 کسانو د لوږې له امله ژوند بایللی. د خوړو نړیوال سازمان غزه کې د لوږې ناورین د زیاتېدو د خبرداري ترڅنګ ویلي چې له 3 څخه یو کس خواړه نه لري. قدرمنو لیدونکو له ملتیا مننه. تاسو کولی شئ د اوروج بېلابېلې خپرونې د دې ادارې د سوشل میډیا له طریقه وګورئ. تر بیا ښه وخت او ښه چلند.